باب من راى ان صاحب الحوض والقربه احق بمائه. دا باب دیا چو علماء په باره کې دا غدایې لري سکوم سړای دی طلبو ولي یدی کویول خپل شختان د مالک تا نایک تا او القربه تم دشه د مشکیزي د ترموش ولا سړای دا احق بمائه اول د خپل بو حق دور کس کلی ملکی مختوی. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد اللذيز عن ابي حازم عن سالم بن سعد قال اتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بقدح فمسن تو پیاله کټوای غنی روړل شو فشرب غنی بوس کلی وعن يمينه غلام خي طرف ته یمش الکو وهو احدث القوم بدا اکسونو کی دی ول عمر کام کم عمر او احدث القوم ولا شيخ ده مشرون مشرون کسون تو عن يساره ده گس طرف تو فقال في انبر السلام غلق تو يا غلامي علاقاتا دنولي ما تجزت ركي ان اعطي الاشياخ چه مشران تدوب ورکما فقال غي چه ما كنت لأثر بنسويب منك احدا يا رسول الله اي ده خده رسولا اي طولكو ما اساس موت ملوشي ده زبل شو تا نترجيح کون ترجيح شو تا نير کون زون نبل شو غور دي كي نگان سماغ تيوير کون فاعطاه اياه نبيمبر سن بیا جو ماغت اوال ویر کوش شیز کلو. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن محمد بن زياد سمعت ابا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لا اذودن رجالا عن حوزي. پیغمبر اسلام فرمائے سر دیر دسی کا سون دی زبدی حوزی کا سر نا غم نکاون لذودن منی کاوم بی لری کاوم بی دی حوزی کاو سر نا سردر خال برسی کاما تو زادو الغریبت من الابلی لکا سنگ منی کول شیاغا پردی غو ووخا وزا دیو خانونا عن الحوزی دی طلابنا پردی شای سرائی نپریگا دی خپالو شیانو کی کانا لکا رامای دا پردی وزار کرا غلیا غوی دی ورکی پردی غو دا آخال نپریگا دی خپال مول سرائی وندائی چولی دا غاو سر خوادل شروع که غوط پریگا دی کس تردوی مغزی نده شاید دو بلری کول شی الغریبت من پردائی شای تزودان تکا کرون که را غلی کنه مانای دا تمنعانی اشیب علی سلام لونی لوری کوی بنی و بیر کولی کنه اگو باری که را غلی تزودان اگو زیمنی کولی و رکسونو پا کوی بنی تمنعانی پا مانی دا. و بهی قال حدثنا عبدالله بن محمد قال حدثنا عبدالرزاق قال احبر نمامر نیوب و کثیر بن کثیر احدهما نلا خرید بلنر یزید احدهما للا خرید بلن زیت الخزروڑی عن سید ابن جبیر قال قال ابن عباس رضی اللہ عنہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ السلام فرمائے یرحم اللہ ام اسماعیل اللہ دی اسماعیل علیہ السلام حاجر مور حاجر دکن دی بند خدای پک رحم وکی لو ترکت زمزم کدی زمزم ابو پریخی و تا گر چا پیر بارا نو جوڑ کری کنا او قال ده سلسله او لم تغرف من الماء کدو بونه لا پنور خستی نلکان عینا معینا دا بیدون کی چینا و آر زوی تا برسیدلا لکان عینا چینا و معینا لوندی چلی کلی جارین مختیس و اقبل جرهم که بلا روغ لده تک دیزی که کسی جرهم لکل دازی که تسیی لکل تا جرهم دادا تک آسل که زنا خال کله خبری کې به څه قبیله بنی جرهم رغلی جرهم خو نه د ټکه کنه جرهم د کوم زینه روړل جرهم نه ده ایو سړی څه قبیله بنی جرهم رغلی و جرهم نه ده جرهم نه ده ټکی د سره سیز د کوایو جرهم ده انده سی بل زی سړی ټکاله کالو محترم صاحب محترم خودی تیر شلی دلی سړی دل شي یو دا محترم پستی خسراله کې عزتمن تل شي ای زمونگا محترم ها اندازی بلی سڑی لزخ آر خیر نه مخروم شوانی مخروم ده سنگی سخوب سخو آگی گی مخروم خودی تیر شی سرا کارت شی چی شد چوب سی شد بیتی سرا سی کارت کی خرم ورکی واکی یا اللہ مو بنی راخم واکی راخم مانا ده خدای موش لائی مو پریکی پا منز بنی زکا سی ترخیمی منادا چیش تیل شی منادا نا خیر تکا لاری که ترخیم نو تیل شی کنه نا راخم دام دی تیل شی زون نلکی کتکوال غوری خپیل سونه رحم نه پاستیخ سره د صدا ګول رحم نو ټکی سپوې غلط پلټ کی ما دې سره بالکل منا بدلیږي د ټکا جرهم یا عزت نزد به جرهم فقالو
یسه دا دی خازي خوشکله د وبجاري شې د یو بسکلې کنه هاجر بیبي یسه جرهم کبیلا راغله فقال قل ستأذنینا آیت مت اجازه ترکه ان ننزل عندك سمدازه کی کاډی کوزی کوندزه کی وسو قالت علس نعم ولنا ولا حق لكم في الماء وبكي بده تاسو حق نه حق نه څه معنا ده یعنی که څه ممیلا په خیدل اول به زس کن خپل شونه ته بیر کوم وغیره بیا برکه سبا لنجی منجی نه وی ځکه څه زدی دینه زیاته حق دار اندزه کی اول مو غا کړی د پړو چواله ده قالو نعم غلس ټیک تا بیا دینه سلسله واچې ده لګانا مختوا چلې ده لواچې ده لواچې ده بس به اسماعیل علی السلام اندی کبیله کی بیا ودا کړو خاندون کی صحیح شو هغه نبی پیغمبر سم ناس لواچې ده لو مخته وبي قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن عمر عن ابي صالح السمان عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه يسرا ده اوس دسي براتي اي عن ابي صالح السمان سمان حسمانه تل شي صدا ده س شکه شرم ده گناه ده شتکی ما سمان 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 خدا ده سمان ده سمان سمان چی شتل شي ډیر سر بسړي تل شي سيدا سمين نه جوړ شو ده سمونه عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثه لا يكلمهم الله يوم القيامه ادركوا سن سر الله خبرنا کہ قیامت ریزی حدیث لا يكلمهم الله يوم القيامه الله بسر خبرنا کہ ولا ينظر اليهم رحمت منذر بتن غری نمبر ایک رجل ناغ سڑا د حلف على سلعتي خپل سمانه بني قسمون اخری خلق تلقد اعطي بها اكثر مما اعطي سده ګمې روپۍ د موتر کول شي دینه موته زیاتې را کول شولې او هو کاذب خودی کې د درویغ جان وی نمبر دو ورجن حلف علی یمین کاذبۃ بلا کاسته درویغ قسمونه خو بعد العصر مزدیګار نه بعد خصوصا او مقصودی شی چې لیکته به مال مال رجل مسلم دیو مسلمان سړی مول سره راکټ کی زون ته کی نمبر تین ورجن منع فضل ما عزت یو بخال کو تنیر کې په یقول الله ویقول بیس الیوم امنعک فضلی الله بو ته یی کنه ويقول الله اليوم امنعك فضلي نندم كم فضل الكرم دد د نمنکم حوزه کوسر چی تسکل شګه ما منعت فضل ما لګه څنګه زیتی بوت خالق ته نیر کولی لم تعمل يداك تول سن ستر کړي لیس کور نه دا کړه لم تعمل يداك تول سن شکور نه دا کړه قال علي قال حدثنا سفيان غير مره عن عمر سمع ابا صالح يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم يبلغ به النبي سمع هذا حديث بمر سم ترسي باب لا حما الا لله ولرسوله حما نشت صرف الله رسول ده پر حما ده حما چشتل شي حمي معنا ده مخ کی زمانه کی دغه ول خما نه ده وسندای عبارت زنه سړی بنی وای کنه هغه د سی لا خما الا لله ولرسوله خما صرف دی الله رسول خمی خدا زی کی خالق لګولی زون ته کنه اپ اختو ولا خیمه ده اوس دو خیمه ټکه کڅ دو سره خیمه دان دو حیمه ده حیمه حیمه دی یل شد ټکه ی حیمه معنی ده مخکی زمانه کې به یو مالک و یا بچو شدروی سی و کنه یا ما شوره دی کبی لغا بو وخت لو غرته هغه جناب خو غټ اوس کې اواز وکو سکوم زی پر دی اواز ور رسید لکنه به بل س دوره علاقې مو شو دی زی کې چوغ نه غوند زی کې چو مول مو کتل خیر به نوی سیدا یم چوک سړا وکتل خیر بینی زون بربنی خراب کی ناندا ترکی به کواله خلکو نبی زما کاله نکړ چور کی روغله لوندیا کنور غله زون ته زما کاله خدای زما کو بنی داوی کړی وی مخی ندی ته حیما یل شې سوچ پښه څنګه ته حیما سی لګی نه د خست نه تپلور نه پاتې ده حیما خدای الله ده حیما چې شتل شې کوم زینه ته مانه کی چې زدي سنج دین نشي هغه د سی خال مانه کړیو نه الله ولا حیما ده د سیاسل زنوتا مانه دې کیګا او زینو علیکم شون دی غوتا منج دکیگا انده شه د خدای په کې سوتا منج دکیگا سوت د کوم شون نج دکیا غتا منج دکیگا لکه یو شایوی کانا سکلا تاغه پر گیر چپی رکیږي ورجور کې خو مخه خو چنیږي کنه خلکو چیلې څه غند شي پر نج دیا ما تیر گزه که څه خچان بشي کور کې ورنو نو زیا وبي قال حدثنا يحيى يحيى بن بكير قال حدثنا الليس عن يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنه ان صعب بن جثامة دتکوس جسامه د زنه خلی جوسامه جوسامه کوم زنه شلو سید بر من شد دی پری دول ولا کد شکایت قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا حما الا لله ولرسوله وقال بلغنا ان النبي صلى الله عليه وسلم بما فرمل حمن نقيع حمن حما ان النبي صلى الله عليه وسلم حما النقيعه بيان بسم د نقيع ولا زي صدا
دا په خیما کې ګرځولو، یعنی څه جوړ کړو؟ خیما جوړ کړو د کوم ځای؟ د مزین قبیلې ولې ځای ده کنه، هغه علاقه کې د مدینې نه دوی شپې مزال دوته. عمر صاحب دې ولې حفاظت کولو مخمی کړو مختصی ایر بسی. و ان عمر حما الشرف، شرف علاقه حما ګرځولی و، وربذا ربذا علاقه. باب شرب الناس والدواب من الانهار، دی باب کې دا خایص خال شو جنور شو د نهرونو نه کله چس کی و بس کی و بویر کی ماغه خبره ته کی. مطلب دا د سد نهرونو ولو بدی چا نیکو او پلورو به نه دی. هر سړی دین اسکل شیدی کی چا اجازه ضرورتان شو، ځکه سد نهرونو خدای پاک خالکو د پاره او جنور د پاره پیدا کړی دی ول مالک صرف الله دا. چته دی خبره اجازهت نشته شو کی خالکو بنی وب باندې لګی د ایمو علاقې کې نه هر د توسو نه ده کنه، توسو علاقې کې نه هر ده دا عام شایدار سړاونس گل شي شوربایل شي شیرباټه کایل شي. امدا شیتا امام حنیفه مالی سبیل سو بک چوب زیتی خرسی دی بنی ګونو نشته ده کومي زیتی وبونه او د نهرونو لخدې چا وینه خپل کوینه درخې جوړ یا به خرسوال شي. وبه قال حدثنا عبد الله ابن یوسف قال اخبرنا مالك بن انس عن زيد بن اسلم عن ابي صالح السمان عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في انبر اسلام فرمي الخيل لرجل اجر، يو کی سم توسيون دسي سړي د پاره اجر ده، ثواب ده، سړي د پاره سبا د نیکبختي واجه ګرځي، صحیح شو. نمبر 2 ولرجل ستر، بلغه وسيون دسي سړي د پاره د جهنم نه پردا جوړي کی ستر پر دي تل شي ستر نه ال شي خو ستر نو يا خاګنه سدادی د پاره ساترا جوړیږي. یو خدای سے خدای به فقر نه ساتي او نور شون ساتر ماترا وسره سیلی کی تلل شي رتلل شي پریکشیت ضرورت نه وي، نور شون ته ضرورت نه جنگ میدان کی پکریږي. وعلى رجل وزر، دریم هغه قسم ته سړای د غسر وسیونی ساغه غد پاره بوج وی و بال وی گناوی وزر منه و بال. فاما الذي له اجر، كم سړای ساغه ول وسیونه غد پاره اجر ګرځي. فرجن هغه سړای د ماشاءالله ربطه فی سبیل الله، سدی دا وسیون ستل یو الله لیاره د پر جهاد د پر تیر کړی وی. فاتوال لها فی مرجن او روزتن، بیا دا سی سکل دی سړی وسیون ستل خدا وس خوند سی ژوند نه تیرې کنه، دا به څه خوري څه بس کی کنه به کار شه به کی کنه. نو دی صفه اتوال لها فی مرجن او روزتن، مرج او روزه چې شتل شي بغیچی تل سی دا هغه د پر د سیز بندوبست کړی مغز کی تړل وی اماجی کی ستی. اتوال لحمن رسی وته وګدا کړي سیدا کنه، کومځی کی صدوت سری، کومځی کی د شکی یا میخي وته لګول اماجی کی سری، سمره سمره د شیون خوري کنه، دا وته خدای پاک ثواب کی چي د کومي پچی متیازی سیدا دادی د پاره پچی کی چول شي ثواب کی چول شي. پما اسوابت فی تویلها ذالک، کوم کوم شاید ساغزوي کی د وخري کنه وګدولی کی سیدا من المرجی دیغه خواګه مګه شیون کوم واخه دی ترخی دی کنه ور روز یا دی باغوله. کانت له حسنات، دا ټول دی د پر نه کی ګرځي سړی کله نیت څه صحیح کی کنه، بیا دی مول خپل خوراک هم ته ثواب ګرځي د خپل کوم خوراک سو قاعده ته د پر صدقه ګرځي سنیت ور کی صحیح کی. بیا ای سو ولو انه ان قطعت طیلها، کبه دا غولاد کوم دوله دا خاتم شي کنه، فستنت شرفن اغه نه بد دا وس وخی جگی په وچات زوی بنی به خو ګرځی کنه نور زوی کی چری او شرپاینې یا نور زینو بنی وخی جی شرپاینې منه د غونډی غونډی سی دو تیل شی د واړی واړی غاټی غاټی غرونه سی اند تیل شی خاص شرپ وچات زوی تیل شی په دو زوی بنی د خی جی ګرځی چکار او خریز کی کانت آثارها، ا دغه وس ول د ټولی خپې سور خپې لګی سیدا و ارواس هدی دی ول ټولی پچ حسنات له د دې لپاره ثواب نیکي ګرځي. ولو انها مرت بنهرن، کاندا غوستا سدی مجاهد ستل د ی خال کاور بن سپری سروشن نور بن لوټ شی تو سکر چشتونه پخپو باغ سر تس سی د ابو زای مولا نه خال کو تیر کی نه کدا په نه هر بن تیر کی چې تو بس کی طلبه کی فشر بتمن هو او سروشن کی ولم یرد خود شو سرچنه کی خروف نه کی وسره سیدا یا ولا ولم يريد اي يسقي يدي رداني سوروز کی كانت ذلك حسنات له دادی د پرټول نه کی ګرځي فهي لذلك اجر د ټول د پر اجر شلو ټیک شو د شیت واسیون د شیت ګوډی سړی پکریږي اند شیت کی ګوډ یار چې هغه د پر پټرول وغیرہ خرچار سی دغنه
نمبر دو ورجون هغه سړی د ربط وها څاغه دا مول یا وسیون ستلې دي ته غنیان دي د پاره سدور بنی بی پرووی غنی بی کنه بل شو ته د حاجات نه بی خیږي سیدا وتعففا سړی په پک دمن بل شو ته وسولونه نه کوي خو به دره خسته د سملمن حق الله پی رقاب هدی ور میګونو کې دی الله ول حق نه کی پیر سمانه کو وسیون د سره ډیر وی تجارت می جرات یا وسره کول به دی ول زکوتا وزی بیا ولا ظهور حمل یو کی حق پیر نه کی ملیکی څنګه حق پیر ول شمانه د خلکو دیر کې ستا په خیر د سسپاری غو سواتان نڑنگی گی دی بنی کشو تا موست پاویر کللی سور بنی نکی گی یا چو تا سور لی ویر کی کلا پهی یلی ذالک سترون تا شاید سڑای بخدای دی فکر ناسه تی جهنم دا پارا پر دادا نمبر تین کم سڑی دا پارا دا خپل گوڑی پی کپ یو داغا مرتر یو داغا جیپونا کرولی مرولی سدی آن دا شاید دا گوڑی یا دا واسیون دی دا پارا و بول گرزی تا بایی گرزی آغا آقا دا ورا جلن دریام آغا کاس تا ربط وها فخرن وری آ یا وری آ صدا شون زون سره ستلی تړلی با سرونه سره تړلی په معنی دره بتوخه معنی ستلی کنه کور کې خالصتی تړی بیا د شون فخر د پاره غرمان غرمان پوکی کې خلکو ته خایم خلصونه په تیری زون خای و نیوا خلکو باندې زون او چات او چات کې له اهل الاسلام یا مسلمانو سره دښمنۍ پکې فهی علی ذلک وزرون د شون دي د پاره بوج ده وسیل رسول الله صلی الله علیه وسلم عن الحمر په امر سره د خرو په باره کې تاسو شو په قال ما انزل علی پی شین تروس پر خموته دی په باره کې یو حکم نه د نزل شوخه الا هذه الايه هدا ایت رغله د الجامعه الفاظه الجامعه من الجامع ایت سیدا سمانا ور کې دی الفاظ ذات من منفرد علیه د شان ولا خصوصی شان ولا فاظه فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره خیر یرا کوم سړی دی ایوی زری برابر خیګړو کی یره هودی ولا بدلا بغوری او مې عمل کوم سړی عملو کی متقال ذره دی زری برابر شرن دی بد عمل شر عمل یره ولا بدلا بغوری و به قال حدثنا اسماعیل قال حدثنا مالک عن ربیعه ابن ابي عبد الرحمن عن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم سړی پیغمبر سم ترالو پسالو عن اللقطه لختی په باره کې تاسو کو کوي شای چون لري کې ورزدل شي تاره ورزدل دي سم مسله ده په خپل پیغمبر سم ته څه يعرف يعرف يا عرف يعرف وای لشي کنه يعرف عفاس وها وی کا ایلون وک کنه يعرف ایلون وک عفاس وها د دې لوخي او وی کا د دې ول رسي او وی کا باندې پوسه چلی کلی سر بند وم لیدو سر بند وړو کټه په لیکاله رسي تل شي کوم سره خلصه تاړي ثم عرف حسنه به یو کوله پر دی ول تعریف وک خلکو ته وای شنو خشنه دی ورک شنو خشنه دی ورک د سی بی خاینه سد سی تور شاید اور کی غمای د به قوت قتل او تخپل را کو د خی موه دارک بت وای فنجا صاحب وک غول مالک روغلو خو ټیک تب اسویری کا وای لا پشانو کا به حق بیت غریب خپل بنی به زون ته استعمال کا پشانو کا به همنه یتا شان دی وسره چلیږي من خپل استعمال کا کبه دا سړی خپل بنی غنی او شای مندل او کنه به فقیر تایر کی کبه در بنی ا چیختان سره غلطه ته ویلو سره مناشوره کو تو خازی بل فقیر تیار کړه وکنه به فقیر نه روپی نه شری خستل سره ته بنی مصداکا کړه صدقه څنګه چوکو پس کی به زون نه در روپی ور کای سیدا قال مخت سړی ویل سره صدا خبره خټی شف ضاله الغنم کچ ته وزا ور کا وکنه مو روانه ولا کور کیم په ساتل کړه دیس وکم قال ول سهی علاقه د خیا تو ده کروت خصله اولی اخی کا خیا به د تورور ته پوت شي کنه کرو خلص معنی وزاد ارود وسته لغرنه خاده کنه ای که خپل شیختانی روغ لغای تورور ده مغه تم میلو شکا سره اورا کو بیخی پاته ونه لگی د لگزن خلق کر غو یو رکټی شس خیدا وشی سره شیختان ورکی بس توش ولګ غریبی که غریب نه وی به بی بل تویر کی سید زون ته بینه کای او لی ذئب یا بی لوتا پوت شی کنه ستینر ولی بیا د سیما کو پرګه د مالی وی خوری قالو اسری ته پس کو فضاله الابل ک بیا وخ چن اورکی وخ بنت شو کو قالو دل سم مالک تو وخ سره سره کور ده ولها مالک ولا هغه سره تو کور نشته ما ها سقا او ها وخ سره خپل دی و بو ولا شایش تو ده و خیزا او چپل یخ مضبوطی خپل سیدا تر دل ما او بو تا تلای رات لای شو تا کول شجر ونیا خړې ش ډینګا د حت القا ربو ها پریګ د خپل شیختان سره میلو شي ناغه زمانه کې د وخ به خلکو نه رنه ولو زکه سوخ گیدړ میډړ نشي متولی ون کانا زکه دی خطر بنه او کپوت شو خپل به شیختان ته میلو شولو او دلی دسی شای نه دا کتی که دوز پریدو الوگو تندن مرشی نمری گی آغا زکر دینگ دار زوی نوانی پونی خوڑل شی دا خصوصیات رو که دا بل دایا
څوخ کې ټنګي ډیره غاټه د اوبو ولا کلاس رځي اوبو ته نشي میلو کنه بیا د مړی گینا د تند نه دی کې غاټه پټه ټنګي یو مخې وبس کې کوخ مچ تلیدلې یو مخې لندې کې وبونه یدی د کومې مسانی ولا زیاده ګردو ولا زیاته وبلوړ شي د خو بو ته سیګانه مغزې ته دی کې وبله ټنګي د غزې کې او بو یخي کلاس دی کې د ګردو کې وب کام شي به باندې زینه وتر شروع کیږي زکه د وخت تل شي سفینه تل بر د دی وچی ولا کیشته دی یو خلاندی ولا کیشته وی کنه د دی وچی ل کی کیشته د صحرا کی دی ډیر خمازل د شګو کی مازل خ کول شي خپې پلن دی کنه شتر مور غوندې نو ته مازل سون د شګ کی ونه منډه نشي ول شګ کی به زون نه چي ګوخ در پسې شولو اونر وچی ل کی کی به د سینه شي د خپې پستی دی کنه کونو سره سین نه لاګي به خوګي باب بيع الحطب والكلا ادي باب كي خايد لرغي خرسول دي وخو خرسول وبه قال حدثنا معل بن اسد قال حدثنا وهيب عن هشام عن نبيه عن الزبير بن العوام عن النبي صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر السلام فرمای سدا ډیره بهتر ده توسو کی وسړی ته سخپل بن لرغي زکاروړي خارسي کی زونتا نه دا سخال کو تلسونه وګدای لا ايو خزا خادو بن قتوسو کی سړی را وخلی اح بولن خپل رسی ته برګای را وخلی په خوده حزمت من حطب لرګای زکای جوړ کنده خارس کی په یبیع فیکف الله فیکف الله به عن وجهه تعالی دی دغه زکای لرګای په واجب نه یدی ولا مخ مانی کی زلالت نه کنه څه چوت خپل ذات نه کی ذلیل خیر له هدا دی ډیره به تر سند سی کرونه کومین ایس الان ناسه څه خال کو نه غوړی او خال کو نه غوړی یا خو دوی خبر دی او عتی یا خو دی تبیر کول شي کنه شنو غوړی او منی عیزن خال بنیر که ایمانی بشی پیکا خلو با خال کنو پس کی گی ندین اما اصلا معلوم شد سوا گورا سورا سورا کسما تا کرون دنیا کی دا جایز دیدی که اسم مسالا نشتو زن خاله ما خسپین جامع دا کنا کز دا سیلر گیر اونو بیا خوشارم خبره یری زگرده چلو بیا خوشارم خبر دا یری کز دو بیا کی لور شن یا بازو کی شک آمزون بنی برای را بندی که خال بی سوا گورا پنالات شوا دا دا خبری فضل دی ته پیغمبر صحابه اون دمر خنه ډیر کمزور ای تو چی دین ده غریب فقیر ته خو دین نه ډیر لری ابو هريره صاحب خو بده سی کول ز خپل بنی بلرګیار وړل به خرڅول و خو ستاندا خبری مخت نوریا کی ګوره وته وبي قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن عقيل عن ابن شهاب عن ابي عبيد مولى عبد الرحمن بن عوف انه سمع ابو هريره رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحتطب احدكم حزمه على ظهره يسرت سكلور شغرن زون تزكاي رودي خير ندير خد الدين من اي يسال احدا سخالكنا سوالون كي ويوتي ويچوب ويزن يركي ويمن زك ويزن بسر شير كوينا ذليل باي خڑ باي وبي قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام ان ابن جريج اخبرهم قال اخبرني ابن شهاب عن علي بن حسين عن ابي حسين بن علي عن علي بن ابي طالب انه قال علي بن ابي طالب سيس اصابته شارفا متي ووخا ملوشي وشارفا منوخا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في امبارس سرابي مغنم يوم بدر دي بدر لكم غنيمات ماغكي قال لي سواتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم شارفا اخرى بلوخا في امبارس مركدي وا پانختهما یوما عند باب رجل من الانصار دا دوړ وخي مخي کړی وی کینولې می دیوان سری سیاب دروازې مخه تم کینولې ورکانه س بیا بغاشن سیدا یون سری سړه او کبیلی ولا ما غو دروازې مخه تم تړلې وی وانا اريد ان احمل عليهما اذخرا ما يرد دا سد دو خو بن زلرګي زون ترونه اذخرا غیبټ تل شي صدیقی دا سنی ولا وبلک موجودی کا سواجه خورکی دا به دور وړلې صدا لرگی د بوټي بزرون د حرم شریف کیا کیږي لی ابيعه صدا غاوه خارس ک و معي سوائغ من بين من بني قينقاع مو سره د بنو قينقاع ک بلی ولا زرګارا او زرګری بي کوله فاستعين به ناغه پزري مو مدد غختل چی بني علي ولي مت فاطمه ته سپاتمي بي بي ولا ولي ما با وش نور شکه سامان مخستل د سرب زو وخلن و حمزه ابن عبد المطلب يشرب في ذلك البيت او د کوم کور مخه ته دی د وخی څه تړلې کانه اندی کې بیٹا کو خال ور کې نو سو شراب غټم کې آروم نه وشي کانه خلکو شراب مروس کول د حمزه صاحب خو دی دي شه د خپل د کنه حمزه بن عبد المطلب سیدا د دې شه د تر جوړیږي کانه سیدا د ابو طالب غرور ده ایس دو مخه کور کې نو سو کسونو سره اند لوړی چاوړ کې اختا و سیدا مو قینتنی وا وسره ډما واغزي کې قینې شتل شي اصل کې خزي تل شي ساده غانی معنی سیدا کنه فقال تغی خزی اندی آلات کی یو شیر ویلو علا یا حمز الشرف النوائی
اے حمزه پاتګ کنه د غو خو خو طرف ته سغاټ غټ کی پونه دی انده سينور شیر نه لې خو دې ځکه نه دی رخصتي خا کنه علا یا حمزه اے حمزه حمزه طرف ته اشاره وکي کنه سی حمزه لی شروع پیدا وخی و ګره ان نیوای شدی ای غټو غټو کی پونه ول دی سیدا کنه یدی کېب کې خو سام ووز دی سیدا سم مزیدوري وخی دی کده د شه تکیډر خوان بو کی پتار الیهما حمزه تو بسیب حمزه سیب څه کله دا خبرې و دی جذبی کې را پوسیدو او دا کله خاصی سی وسړی صفاتو کی سړی دی یا زون ته غرامان غونی شي کنه قدرتی خبر د پتار الیهما غو ته پورن پوسیدو حمزه بسیب تورې روسته پاج فجب اسنمتهما کی پونه ون را کاټ کړلو فجب را کاټی کسنمتهما د ولکم کی پونه و بقره او کاټی کړلی سروي کړلی خواص رحم دی ول د کوم تشی سدی ګردی ونه بیرو بسلی سیدا و بکر کاټی کړلی خواص رحم و خو لکم د تشو زینو ثم خد من اکبادی هم ونه غیر و بسلی ونه ش ګردی سی ګردی خوان کای کنه وخری سیدا پستی په خیږي زړه ولا غوخه شو ګردی شو سیدا د سکل خالد کی په خیدی د بچنل شي تر سکونی غوخی نشي د زون ته شاید نور اندسی غوخی قتل ابن شهاب د روی مختی سم ابن شهاب ته سو من السنامی د کیپونو نه رخصت یو قال قد جبس نعمتهما کیپونه و د شلولی په ذهب هي بها هغه نه بعد یقبوت د لبی سیدا حکم قینا سو قال ابن شهاب قال علی بی علی سبی سپ نظرت ل منظرن اس کل د علات مو کو تس زخه خوشاله زده و خونی به سند خو ډیر خمول سره خدای سره کړه ده نغه خو پراتی وی یالو لیکړی وی سیدا کلمیا و ته پری کړی شونه نو بسلی کی پونه نو اپ ضعنی زی ډیر غبرو کړل دی منظر اپ ضعنی یا فضعنی یا لشی مجردنا اپ ضعنی زی ډیر و در دوان دی منظر ډیر خپاش ولم بیخی لکه سړی شی مړ ور کرو شی پاتې تو نبی صلی الله نبی الله صلی الله علیه وسلم اذا پیغمبر سم ته راغلو و عنده زید بن حارثه زید بن حارثه ور سره او فخبرته الخبر ټوله کې سامته به انکه ګیلا غونې مراغله فخرج او مو زید پیغمبر سم هغه نه را پښه څنګه چل شه را سي سویر شو زید سی باور سره او پن تلک تو مو ویس زاو سره لون علي سی دی په دخل علی حمزه حمزه تعویر حمزه د خبر شروع کړي د چشم شروع کړي د څه چل ده د ویل د شیطان مو کوس چل ده د شیطان د شیطان خبرې کوالي ورورو اغه نه بعد د حمزه سیب د سیجیبا جی بسترګي غړول شروع کړل خو پنا شي کې وګنه شربونه اسکلو سیدا فتغیض علیه پیغمبر سم ته غوسه شولو فرفع حمزه تو بسرو حمزه سیب سکل سترګي ورپورته کې پیغمبر سم ته عجیبا جی وکتلو وقال نیک دامه د خبر یو کې هل انتم الا عبید لابائی تاسو د مفلور غلامان مو ته خبرې ما کوي هل انتم تاسو چی شی الا عبیدا لابائی سیدا الا عبید لابائی دی مو پلارون چی شیو غلامان مو ټټ خلګیای پیغمبر سم پوښ زدی سره اوس خبرې کول پی پیدی دی سیدا کنه کوم ځکه پوښ شي کنه خبرې پیدا نه کیږي کی غګیدل لکما کل سړی کور ده فرجع رسول الله صلی الله علیه وسلم یقهقر فورن پیغمبر سم نو پښ لوړو قهقر منه و پښ ولو حتا خرج عنه ازن هو تل وذالک قبل تحریم الخمر دا کی ساختیم کی پیښ شی و ساختیم کی شراب یا حرام نو شوی.